کوچنی اختر مبارک مبارک سا خدای خبر چی بیا فیلا مینا او محبت می اومد فیلا لرم رو جور خوشاله به د اختر پر رسیدو سره غواړم چې لومړی کس وشم چې مبارکي درکړم تاسو او تاسو عزتمنې کورنۍ او ملګرو ته نیکمرغه کوچنی اختر در رسیدو له امله مبارکي او فیرزوینې وړاندې کوم. خدای جل جلاله مو تراویح، تلاوتونه، نفلونه او نور ټول عبادتونه مو خدای په خپل لوی دربار قبول اخترمو. هیلمن یم چې سژنی کوچنی اختر به د افغانانو او د ټول اسلامي نړۍ د مسلمانانو لپاره د نیکمرغیو فایل او د غمونو فایل کوچنی اختر مبارک مبارک د تیرېدو مبارکي قبوله کوي. ټول مینوال به مې قبوله کړي انشاءالله. ګرانو مینوالو، ویډیوګان مې د اختر نه مخکې، د اختر مازیګری باندې، د اختر نه یو ورځ مخکې، دا به یو ځل در وختي، خو زما دا ویډیوګان چې کوم درخیږي نو دا اول یوټیوب چینل ته خیږي. دا سره لیکل چې په دې پټه کې دي MMD 42، دا زما د یوټیوب چینل دی او دې ته زه چټ پټ تازه په تازه ویډیو خیږم، ځکه چې یوټیوب ته ویډیو چټ پټ خیږي. فیسبوک کې 2-3 ګنټې 4 ګنټې د ورځې پورې مړی او هغه بیا په قلار خیږي، ورځ دوه دریب کې اوړي چې کومه ویډیو زه هغې ته خیجوم. نو که تاسو تازه ویډیو زما خوښیږي نو دا زما چینل د سر سبسکرایب کوي، MMD 42 دا سره لیکل چې کوم ښکاري، او دا شنه لیکل چې دی MMD 42 TV، دا مې پیج دی، دا هم داسې سبسکرایب او لایک کوي. د دواړو ته زما ویډیوګان خیږي، خو که زما ویډیو هم خوښیږي نو دومره مهرباني وکړئ چې لایک ضرور ورکوئ. لایک باندې ستاسو هیڅ خرچه نه راځي، زما په حوصله افزایی کیږي. نورې ویډیو تاسو ته زه ښې کوم، ویډیو په اسانۍ تاسو له درځي چې لایک ورکوئ. کوم چا سره چې نیټ نه یو زه ویډیو وخیږم او دا په کاري او ماښام نیټ ته راځي او نیټ آن کوي، نو په میسج کې به زما ویډیو ورځي، هغه دې صرف هغې له ګوتې وروړي، نو زما چینل به تاسو ته دغه ویډیو چالو کیږي. نو د څنګ چې د فیسبوک انډیوالي یا او هغې کې ملګرتیا ده، داسې د یوټیوب هم ده. یوټیوب کې تاسو صرف سبسکرایب کوي، یا سبسکرایب دا چې سره بټن پکې ووهئ، سره بټن چې کوم دی هغه ووایم بیر نو له درې څوکو ته ګنګلی وایي، څوکو ته غږه وایي، خویزي خویزو دا بره مومن او څوکو ته ټالۍ وایي. نو دا کوم او موږ د ګندا ولیمځي ته ګونګرې وایي. نو دا کوم چې د ټالۍ دغه دی هغه تاسو چې کله ووهئ درې راشي، نو کرخې چې دې تاوي هغه ووایي، نو هغې ته سبسکرایب وایي. هغه تاسو ما سه په یوټیوب کې بیا انډیوالان شوی، نو هغې کې میسج کمنټ هم کوئ راته او مشوره هم راکوئ چې یاره څه کول په کار دي، څنګه ویډیو په کار ده چې زه یې وکړم. هغه ستاسو مشوره کوم، ولې چې تاسو خوښیږي مسافرې ټیم هم پرې پاس کیږي. او موږ خو دغه دې منډۍ کې ګورو، منډۍ نو کې ولاړې، خو دا په مسافرو ډېره خوږه لګي. بار ملک خلکو باندې چې کوم بار تیر کړي وخت په هغې باندې زما دا ویډیو او ډېره خوږه لګي، ځکه چې ما مسافري کړې ده او مسافرۍ سره سره موږ پېښور چرته ولیدو پېښور، نو په هغې به مړه ډېر ښه کېده. په پېښور به هم ټي وي کې سی کم مړه پېښه کېده. نو تاسو ته زه مومن خیمه، امید دی چې ستاسو وړه به پېښه کېږي. او ما سره دغه لایک سبسکرایب شیر کول، دا کوم غشی چې دی دا ووایه تا له واټساپ هم راشي، ایمو هم راشي، میسنجر هم راشي، فیسبوک هم راشي، چې ته کوم کې شیر کې، کوم شیله چې ته ګوتې که فیسبوک لې وړي ستا ایډي ته شیر شو. که میسنجر ته یې ټول میسنجرونه را واوړي دي، سیټ کې بس شنې بټنې دي وهیا په قطار چې چا ته لېږي که ټولو ته لېږي هم کېږي، او بس ټکار ورکول لاندې به کوزیږي او بیل بیل ته به میسیج لځي. که په واټساپ یې لېږي نو هم واټساپ ووه، واټساپ ته لاړې. که په ایمو یې لېږي ایمو ووه،
ایمو تلاڑی هغه مرګری ته بستا پدی کی شرکی کی ورزی با ډیر مننه مزما دا خبرې وی چې ته مې کړی کدا ویډیو خوخیږي نو مزدا وکي او زه ستاسو په خیر تنخانه او کریم او ستاسو خدمتګارم او مسافری دا اوس پر ننی چې چل دی پیغمبر علیه السلام صلی الله علیه وسلم حدیث دی نو دا اوس پر نچ چې ما چې چل وی نه نه او سی تاسو چې شي نو تاسو چې چې مونږ دلا دا نرموالی کرا ولو الله مخاد باد او خوشاله ساته رب خپل وطن باندې نصیب پیدا کا په ډک مغولم دا الله نه غواړم په خپل مقصد کې کامیاب شي زما دا کار جو چې تاسو ته ما وکړو راځي اوس دا ویډیو ګورئ د مې منډي چې دا در باندې شي خپل اوخ کې تو یو خپل راوزي تا ننوات باور زما دروازه تا ننوات باور زما دروازه تا خپل اوخ کې تو یو خپل راوزه تا ننوات باور زما دروازه تا رب دې ټول خاطر باندې لري ننوات باور زما دروازه تا ننوات باور زما دروازه تا السلام علیکم برادر کوم ځای ستای بخیر علی میته درې په کوم ځای کې کراچۍ لاور پرنده کوم ځای راغلی په خبر کې وای اوس وطن ته ځي سیل نه او اختر خو ټول یو کنه مسافر هم څوک شته بار ملکی مسافر بار ملکی څوک هم نشته حتی سو مسافر یې نیڅو ته وای ښه څو ته وای مبارکي ته وای مسافر ته دا وای ټولو مهرباني مهرباني زر السلام علیکم را دا کو دای پوچھو دا درس و زیتن کی تا بو یو سلا تی اور کی مسلمان نو تی درس اور کی زیتی وڑی کی کی تو یو کول روزی دروازه تا
السلام علیکم، کم دستی امیر صاحب بار بخیر ہا وطن کے کم جائے ہا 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 مننا پل اوخ کے تو ہم کل روزے بادران کو چھو جی کلو ہاں کلو اور پیاز سالوے خوالو شپیتا یا سلام ریٹ ریٹ تیز دے یار اگرانو مینوالو ہم دا ویڈیو و چکتما تما وکلا او میرا بانی او کئی سبسکرائب لائک شیئر مئی روئی او دا دا اخبر درم اغراز دا دو بجی سا دا پاس دی او مومن دی جنسی میمن دی نابدالزبار ستاسو تابیدار است نانا